کجوند خوشالو غواړی قران تر جو کړی سنت پاک نبی اخر زمان تر جو کړی کجوند خوشالو غواړی قران تر جو کړی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على افضل خلق الله اجمعین نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، لدي حلقي موضوع أغا دواده أول شبي آداب أو أحكام دغ شبا دواده أول شبا دا دخزي أو دخاون بزندگي كي بيان رازي دا أولاني تجربة دا هل رازی چې کله د خزی خاون ملشي او یاد سړی خزم رشي خو کچیر ته د سنی نو دغه تجربه بیا تکرارېدل لګرانی نو د دې وجه نه د دغه شپې ځینې آداب دي ځینې احکام دي چې هغه په نظر کې ونیولی شي د دغه ځای نه د ښځې او د خاوند نوی ژوند شروع کیږي نوی ژوند پیلیږي نو که چیرته دغه اسلامي آداب او احکام په نظر کې ونیولی شي د هغوی ژوند د خوشحالو ډکیږي او د هغوی راتلونکی ژوند هغه تر اخیره پورې الله رب العالمین په هغه کې برکت اچوي او الله رب العالمین د اخیره پورې هغوی خوشحاله ساتي. اولنی ادب په دغه شپه باندې دا دی چې خپل نیت برابرول. نیت بدای چې د سړی بدای نیت چې زه ځان د زنا نه بچ کوم په دې واده باندې او د ښځې بم دا نیت چې زم ځان د زنا نه بچ کوم دا مجرد خپل جنسی شهوت پوره کول نه دی بلکې عفاف د زنا نه بچ کېدل دا پکې اهم ترین هدف دی. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي درې قسمه خلک دي چې الله رب العالمین په ځان دا لازمه کړې ده چې زه به د هغوی کومک کوم. نو یو په هغې کې هغه سړی یا هغه ښځه ده چې هغه په دې واده باندې دا غواړي چې خپل ځان د زنا نه بچ کړي. دا حدیث امام احمد رحمۃ اللہ علیہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ په خپلو کتابونو کې روایت کړی دی او امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ دې ته صحیح ویلی دی. دویم ادب هغه ځان ښایسته کول دی. خاون هغه به ځان ښځې ته ښایسته کوي. خاون به ځان باندې داسې خوشبوئی لګوي چې هغه ښځې ته محبوب وي هغه خوشبوئی ښځې خوښوي او ښځه چې ده هغه به خاوند ته ځان ښایسته کوي ښایسته جامې به اغوندي او داسې به نه وي چې هغه خاوند سره میلاویږي هغه بدبویه وي لکه څنګه چې د خاوند دا خوښوي چې ښځه هغې ته ځان ښایسته کړي او خوشبویه وي دارنګې خاوند به ځان ښځې ته ښایسته کوي او ځان به خوشبویه کوي د دې لپاره چې دوی راتلونکی ژوند هغه د خوشحالو ډک شي. ښځه چې ده هغه به نکریزې ولګوي ښځه چې ده هغه که چېرته سونا وه سره زرو سپین زرو هغه حلیه او هغه ګاڼه هغه به واچوي خو دا ښایست چې دی دا به په دې حلالو شیانو باندې چې خوشبویي لګول ښایسته او ډولي جامې اغوستل او ګاڼه اچول دا خایس چې دی دا به په حرام کار باندې نه وي داسې نه چې ځان ښایسته کوي او هغه کې حرام کارونه وکړي لکه ښځې چې ځان ښایسته کوي په دې باندې چې وروځې وباسي یا ښځه ده د هغې ویښتان رنګي دي او لاړه چې بازار کې نور مصنوعي ویښتان واخلي او هغه په سر باندې واچوي دا محرم کارونه دي. حرام کارونه باندې به نه ښځه ځان ښایسته کوي او نه سړی. سړی به ځان ښایسته کوي پاکې جامې به اغوندي ښایسته جامې به اغوندي عطر به لګوي سپرې به لګوي خو په حرام کار باندې به ځان نه ښایسته کوي چې یا دبله چې ورته وایي هغه ګوتمه هغه خاتم چې هغه دا ښځه او خاوند
اچھا یو هدف پکې دای چې ګوره دا ګوته بده دا ګوتمه بده ګوتې نه وباسې نو د دې استل او زما استاد نکاح ختمېدل به سمې دا د دیبلی معنا ده او دا مسلمانانو ته د غیر مسلمین نه دا رواج راغلی دی نه به دا سړی ځان ښایسته کوي په ګیرې خریلو باندې چې ګیرې وخوري چیرې ځان ښایسته کوم یا داسې جامې وکړي چې هغه په هغه کې اسبالي د هغه پرتوګ د هغه د خنګرو یا ګیټو بجلکو پړکو په هر نوم چې څوک پیژني د هغې نه لاندې یا دا سړی چې دا سونه استعمال کړي سر زر اچولي بنګړي اچولي مندرۍ اچولي غوږوالۍ اچولي د سرو زرو چې زم ځان ښایسته کوم نو نه به ښځه حرام شیونه استعمالوي د خپل زینت او ښایست لپاره او نه به سړی دا کار کوي درېیم ادب دا دی چې د ښځې او خاون په منځ کې به د مینې خبرې داسې نه ده چې صرف شهوت پوره کول دي او د حیوانات او زناورو په شان ته بس بی مقدماتو بی د دې نه چې مخکې د مینې خبرې وشي او شهوت پوره کوي نبی علیه الصلاة والسلام عائشې رضی الله عنها ته شوده وړاندې کړل چې دا شوده وسکه نو هغې سره پستې پستې خبرې وکړې یو خو هغه وړه وه او دویم دا دی چې ښځه چې دا خپل مور پلار ورونه خویندې پرېږدي نوي کور له راشي د دې کور د ماحول نه خبره نه وي د دې کور د فضا سره آشنا نه وي نو هغې سره به خپل خاوند داسې خبرې کوي چې د هغې هغه زړه غټ کړي هغه زړوره شي هغه دا محسوسه کړي چې زه چېرته صحرا کې نه یمه زه چېرته داسې پردي کور له نه یمه تللي هغه ته دا محسوس چې زما اصلي کور دا دی او دې ځای کې مې مرګ او ژوند دی نو د هغې سره پستې پستې خوږې خوږې خبرې کول څلورم ادب دا دی خاوند دا پکار دي چې هغه خپل لاس د ښځې په وربل باندې د ښځې په تندي باندې د ښځې د سر په مخکنۍ حصه باندې کیږي او د الله رب العالمین نوم یاد کی بسم الله ووی او به د برکت دعا وکي دا ووی اللهم انی اسألک من خیرها وخیر ما جبلتها علیه واعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها علیه اے الله زه د دې ښځې خیر غواړم او د هغه خیر غواړم په کم کم طبیعت چې دا پیدا ده چې هغه طبیعت اے الله ته د خیر وګرځې او یا الله د دې د شر نه ما بچ کی او د دې د غلط طبیعت هغه شری او فسادي طبیعت نه ما بچ کی د دې هغه طبیعت ښه طبیعت باندې بدل کی پنځم ادب دا دی د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه نقل دی چې سړی به دوه رکاته مونځ کوي او ښځه به ځان پسې شاته ودرئ هغه به هم دوه رکاته مونځ وکړي امام ابن ابي شيبه رحمه الله عليه د عبد الله بن مسعود رضي الله عنه نقل کړی دی وایي چې عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فرمایل اذا دخل احدكم اهله على اهله فليصلي ركعتين څوک چې کله خپل ښځې خواله ورځي نو هغه دوه رکاته وکړي یو روایت کې راځي مرها ان تصلي وراءك ركعتين او ښځې ته حکم وکړه چې ستا شاته دوه رکاته مونځ وکړي شپږم ادب په دغه شپه باندې دا دی چې د کوروالی په وخت کې دا سړی به دعا کوي بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا اے الله شروع کوم ستا په نوم بسم الله دغه معنا ده اللهم جنبنا الشيطان اے الله موږ د شیطان نه بچ کی وجنب الشيطان ما رزقتنا او شیطان لری کی د هغې بچینه چې ته موږ راکې اے الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کچیرته د دغه کوروالینه د خزه حامله شي د خزه ماشوم په گیړه شي شیطان او ته ضرر نشي رسوله او دا ادب چې دی کسنی ادب دا سې چې دا باید هر شپه تکرار شي بل ادب د واده د شپې هغه دا دی یا د هر شپې چې خزه او خاون ملاویږي چې د دغه شپې قصې به سبا نه کوي په اوجرو کې چې سړی راشي وایي زه دومره باتوري مو دامې وکړو دامې وکړو دامې وکړو رب العالمین په هغې پرده اچولې ده او دا راځي او دا د واده د شپې قصې دا په اجرو کې کوي په مجلسونو کې کوي ښځه لاړه شي هغه د ښځو په مجلس کې کینی چې ما سره خاوند داسې وکړو داسې وکړو داسې وکړو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې دغه اسرار نشر کوي درې داسې مثال دی لکه شیطان سړی او شیطان ښځه
دا چې په لار کې زنا وکي، په لار کې یو بل سره ملاو شي او خلکو ته په بټو سترګو ګوري. رب العالمین په دې پرده اچولې وه، دوی د دیوال دننه وو او راووت روا قصې بار شروع کړې. اتم ادب دا دی چې کله یو سړی غواړي چې دوباره خپل کور والا خواله ورشي، نو هغه د دواړو کوروالو په منځ کې اودس وکي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت ته چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي دی: اذا اتى احدكم اهله ثم اراد ان يعود فليتوضا بينهما وضوءا. کله چې یو سړی غواړي چې دوباره به خپل کور والا خواله راشي، نو دا دی اودس وکي. بل روایت کې راځي دا سړی نشید کوي او دوباره به شوق کراولی. او غسل افضل دی، یعنی اودس چې دی دا اودس نبی غسل افضل دی. د ابو رافع رضی الله عنه حدیث ته چې نبی صلی الله علیه وسلم به په یو شپه ټول زنانه وخالته، او چې هر زنانه سره ملاو شو هلته به غسل وکړو، هغې نه وروسته بیا بلې زنانه لته. دا د ابو داود حدیث دی د ابو رافع رضی الله عنه په روایت باندې. نو که چېرته غسل وکړو نو ډېره ښه ده، ځکه ابو رافع رضی الله عنه فرمایي چې ما د نبی صلی الله علیه وسلم تپوس کو چې یا رسول الله، خو یو ځل به دې غسل کړی وای، ته هر ځل چې د یو کوټې نه راوځې بل لځې غسل دې کړي. نو نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل: هذا ازکا و اطیب و اطهر. دا پاک کار دی، دې باندې پاکي راځي، اضافه پاکي. دارنګه بل ادب هغه دا دی عزتمن درونو چې د خزی او د خاوند د پاره دا روا دی چې هغه شریک غسل وکي. د بخاری او مسلم حدیث دی، د عائشې رضی الله عنها روایت دی چې نبی صلی الله علیه وسلم او ما موږ به یو ځای غسل کول د یو لوښي نه، لاسونه به م یو بل سره لګېدل را لګېدل، او هغه به د ما نه زر زر اوبه راخستې او ما به د هغې نه، حتی چې ما به ورته اخیره کې وویله دعلی دعلی، لږې اوبه راته پرېږده، لږې اوبه راته پرېږده. نو دا د ښځو د خاوند لپاره روا دی چې شریک غسل وکي. لسم ادب هغه دا دی چې ښځه او خاوند هغه خپل منځ کې ټوقې ټقالې کولی شي، یو بل ښکلولی شي، لکه څنګه چې نبی صلی الله علیه وسلم د خپلو بیبیانو سره دا عمل کړی دی. دغه یو څو آدابو چې په دې لنډ وخت کې هغې داسې یو لنډ او مختصر بیان ما وکړو، الله رب العالمین دی وکی چې موږ ته په دې باندې نفع ورسیږي، او الله رب العالمین دې زموږ د ټولو کورونه خو د خوشحالو ډک کړي. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كجوند خوشالو غواړی قرآن ترجو کړی. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. زما عزتمندو، د الله د رسول یو صحابي دی، ربیعه بن کعب الاسلمی رضی الله تعالی عنه. د الله د رسول په مسجد او په مسجد نبوي کې چې کومه مدرسه وه، دی د هغې طالب العلم و، او دی د مهاجرینو صحابونو، او دی غریب انسانو. خدای په مسجد نبوي کې د الله د رسول د علم د حلقې طالب العلم، او د الله د رسول خدمت به هم کو، بلکې د ده په باره کې راځي چې دی به د الله د رسول د دروازې مخې ته ناست و د شپې، دې دپاره که د الله د رسول څه ضرورت راشي، څه خبرې ته، څه خدمت ته ضرورت راشي، چې زه حاضر یم او هغه خدمت وکړم. نو یوه شپه ده د الله رسول له د اودس اوبه راوړې، دی د الله د رسول ډېر تابعدار و. نو د الله رسول خو ناشنا کریم انسان و، د خلکو سره ډېر خیر خواه و، ورته وفرمیل: سل، وغواړه چې ته څه غواړې چې د هغې په باره کې له زه د الله رب العالمین نه سوال وکړم، او الله رب العالمین یې له درکړي. نو زه د خو ډېر ناشنا مقام لاو شوه، دی ډېر هوښیار و، د ور صبر وکړه، زه په دې کې سوچ کوم، مشوره به کې کوم چې زه کم سوال وکړم، ځکه دا خو ډېره قیمتي خبره وه. نو ده چې سوچ وکړو، ورته یې وفرمیل چې د الله رسوله: اسألوکا مرافقتک فی الجنه،
زستانه په جنت کې ستا سره مرګرتیا غواړم. ډېر د کار خبره وکړه چې جنت مې په کار ده او بیا پکې ستا مرګرتیا هم په کار ده. د الله رسول ورته وفرمیل چې زه به له دا سوال وکړم، خو ته به یو کار کې چې ته به منځونه او سجدې ډېرې کې، زه به د الله نه غواړم چې تا له دغه جنت درکړي او زما ملګرتیا درله درکړي. خو ته وفرمیل فعینی علی نفسک بکثرت سجود، دا ته چې کوم شی غواړې زه به له دعا کوم او ته به څه کې، ته به سجدې ډېرې کې. څه معنی؟ ته نفل منځونه کوه او د الله رب العالمین نه دعاګانې غواړه. نو ګوره، دې صحابي ناشنا شان دی او د ده لپاره د الله رسول ناشنا دعا وکړه. خو دې دویم ټکي ته وګوره چې د الله رسول ته و چې ته سجدې کوه، منځونه کوه. د دې وجې نه د نفلو منځونو ډېر لوی حیثیت دی، د سنت کول د دې ډېر لوی حیثیت دی. د عامو خلکو په نظر کې دا خبره پرېوتې ده ګنې چې مونځ کول یا نفل کول یا یو دوه رکاته کول د دې څه حیثیت نشته. د الله رب العالمین په دربار کې د یوې سجدې چې څومره قیمت دی دا ټولې دنیا نشي پوره کولی. د دې وجې نه د نفل منځونو سره ځان عادت کول غواړي. دغسې د اشراق د وخت مونځ دی، د ورځې دولس رکاته سنت دی. په حدیث کې چې کوم سړی د ورځې دولس رکاته سنت وکړي، الله رب العالمین دله په جنت کې یو غټ بلډینګ او یو غټه بنگله ورکړي. دوه رکاته د سهار د مانځه نه مخکې، څلور رکاته د ماسپښین د مانځه نه مخکې، دوه رکاته د ماسپښین نه وروستو، دوه رکاته د ماښام نه وروستو، دوه رکاته د ماسپښین نه پس، چې دا دولس رکاته دې وکړو، الله رب العالمین به په جنت کې یو بهترین کور او غټه بنگله درکړي. د یو سجدې ډېر لوی حیثیت دی. نو زما عزتمندو، دا نفلي منځونه کول، دا نفلي عبادت کول د دې ډېر لوی حیثیت دی. الله رب العالمین دې موږ ته دا عبادتونه را نصیب کړي او الله رب العالمین دې زموږ منځونه قبول کړي. وجزاكم الله خیر. که ژوند خوشحالو غواړئ قرآن ترجو کړئ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، عزتمندو ناظرینو، کار کول، محنت کول او حلال روزی ګټل په اسلام کې یو مطلوب حکم دی. او د دې ترڅنګ چې دا د انسان د پاره د رزق د کسب او د خوراک د برابرولو یو وسیله ده، د ښه نیتونو سره دا د الله جل جلاله یو عبادت هم ګرځي. کله چې یو انسان کار د دې دپاره کوي چې حلال مال وګټي، خپلو بچو ته نفقه برابره کړي او د الله په لاره کې د دې نه انفاق وکړي، خرچه وکړي، په دې باندې الله جل جلاله انسان ته ثواب ورکوي او حتی علما دا د نفلي عبادت نه بهتر ګڼي. کار کول دا د انسان په استعداد کې او د انسان د هغه د انسان د دې شخصیت د ارزیابۍ په معیار کې یو اهم جز دی او اهم رکن دی. هغه انسان چې هغه کار کوي هغه په معاشره کې یو مفید جز ګڼلی کېږي، او کوم انسان چې کار نه کوي ځان ته پیدا نشي رسولی نو بل چا ته به هغه څه پیدا ورسوي. هغه انسان چې هغه مکلفی د خپل ځان لپاره د روزۍ ګټل، د خپلو حاجتونو پوره کول، د خپلو قرضونو ادا کول، د دې لپاره دی کار کوي، نو علما د دې کار حکم په شریعت کې فرض ګڼي. او د دې نه علاوه د نورو خلکو سره مدد کول د دې کار حکم بیا هغوی مستحب ګڼي. الله جل جلاله په سورۃ جمعه کې مسلمانانو ته فرمایي فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. دا د کار کولو طرف ته یو ترغیب دی، یو هڅونه ده چې کله د عبادت وکړو د عبادت سره مقترن او د هغې سره یو ځای د دنیا کار ته الله تعالی او د حلال مال او د حلال رزق ګټلو ته الله جل جلاله مسلمان ته ترغیب ورکوي.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. الله وی پدې زمکه کې تاسو وګرځي او د الله د رزق نه خوراک وکړي. او هغه حدیث معروف حدیث چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، مقدام رضی الله عنه دا غیر روایت کوي، ما اکل احد طعاما قط خيرا من ان ياكل من عمل يده. یو کس خوراک غره خوراک د دینه بل غره خوراک نشي کولای چې د خپل لاس کمایي او د خپل لاس ګټه وټه دا غینه د ځان لپاره خوراک تیار کی. و ان نبی الله داوود او د الله جل جلاله پیغمبر داوود علیه الصلاۃ والسلام کان یاکل من عمل یده، هغه به د خپل لاس د کار کردګي او د لاس د کمایي نه خوراک کو. داوود علیه الصلاۃ والسلام د الله تعالی پیغمبر او الله تعالی ورله یو به مثال پچای ور کړو په دې دنیا کې، لیکن سره د دې پاچایي او سره د دې خلافت او سره د دې دومره مشغولیتونو هغه به خپل په لاس باندې کار کاو، په خپل باندې به هغه ګټه وټه کوله، کسب ول الله تعالی ورکړو او دا هغه کسب نه به د کمایي کول او دا غنه به خوراک کاو. داود علیه الصلاۃ والسلام ولې الله ذکر کوي، نبی علیه السلام ذکر کوي، سره د دې نه چې اکثر انبیاو دا هغه په باره کې دا راځي چې هغه به د خپل مزدوری او د خپل کارکردګۍ نه خوراک کاو. موسی علیه الصلاۃ والسلام ګړی سره ولی دي، د شعیب علیه الصلاۃ والسلام سره مزدوری کړی ده او دا غینه کمایي کړی ده، دا غینه خپل زندگی تیرا کړی. نبی علیه السلام په خپل ګړی سره ولی دي، لیکن دا غو ذکر نبی علیه الصلاۃ والسلام نه کوي، د نور انبیاو ادریس علیه الصلاۃ والسلام هغه مبارک راځي خیاطو دا وسی نور انبیا، لیکن دا غی ذکر نبی علیہ السلام نه کوي، داود علیہ السلام ذکر کوي. وجه دا ده چې داود علیہ الصلات والسلام خلیفه او الله تعالی ول یو به مثال پچای ورکړي، و خو د دې سره سره هغه دې ته نه کتل چې زه یو خلیفه یم، زه د دومره لوی حیثیت خاوند یم، ولې زه کار وکم، ولې زه ځان ستړی کم. دا یو عبرت د مسلمان د پاره، یو درس د مسلمان د پاره چې ته به دې ته نه ګورې چې زما حیثیت څه دی، خو د حلال رزق د ګټلو دپاره، د خپل حیا د خوندي کولو دپاره، د خپل بچو د نفقې د برابرولو دپاره ته باید کار وکړي. او عمر رضی الله عنه دا هغه معروف قول دی چې لا یقعد احدکم عن طلب الرزق ویقول اللهم ارزقنی. یو کس تاسې دې داسې نه کینی د طلب د رزق نه چې فارغ ناست وای چې الله مال رزق راکی، بلکې کار وکی. فقد علمتم ان السماء لا تمطر ذهبا ولا فضه، ځکه چې تاسو ته د دې خبرې پته ده چې اسمان دا غینه نه سره راوریږي او نه سپین راوریږي. دا سینه ده چې الله جل جلاله د اسمان نه تاته رزق راواچي، بلکې ته به د رزق د طلب دپاره کوشش کې، په دې کې به محنت کې، کار به کې، بیکاره به نه کینی، او دا د الله په لاره کې کار کول دي، د الله په لاره کې دا حسابېږي. نبی صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره ناست دی، یو ځوان چې ښه تندرست او ښه قوي دی، دغسې په کار کې مشغول دی، د وخته راوتلی دی او کار کې مشغول دی، صحابه کرامو ولیدو. نو صحابه وویل چې کاشکې چې د دې سړي دا ځواني او د ده دا تکړهتوب او دا تندرستي دا د الله په لاره کې وي نو څومره به ښه وي. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل، ویل چې لا تقولو هذا، دا خبره تاسې مه کوئ، فانه ان کان خرج یسعا، که چېرته دی د خپل کور نه راوتلی او دی دا کوشش کوي د خپلو بچو علی اولاد صغار على ولده صغارا فهو في سبيل الله، د خپل وړو بچو د پاره د رزق غټي او دا غي د پاره خوراک برابرۍ، نو دا د الله په لار کې ده، د في سبيل الله لګیا ده. وان كان خرج يسعى على ابوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله، کچرته ده د دې پاره راوته چې د خپل بوډا مور پلار د پاره، د خپل کمزور او د ضعیف مور پلار د پاره د رزق غټي، هغې دپاره خوراک برابرۍ، فهو فی سبیل الله،
دی د الله په لاره کې دی. و ان کان خرج یسعى د دې لپاره دی راوتلی چې دی کوشش او محنت کوي. علی نفسه یعفه چې دی د خپل نفس دپاره د عفت او د سوال نه د بچاو دپاره دی کوشش کوي او محنت کوي. فهو فی سبیل الله دی د الله په لاره کې دی، د الله په لاره کې محنت کوي کوشش کوي. هو ان کان خرج یسعى ریاء و مفاخره فهو فی سبیل الشیطان. که چرته دا د دې لپاره راوتی چې خلکو ته ځان وښی او فخر وکړي په دې خپل کارکردګۍ او په دې خپل محنت او کار باندې، په دې خپله ګټه وټه باندې، د دې لپاره چې زه کور جوړ کړم چې فخر وکړم په دې باندې چې زما خو داسې کور دی، د دې لپاره چې زه سورلی واخلم د ځان دپاره، موټر واخلم، ګاډی واخلم چې په نورو خلکو باندې فخر وکړم او ځان وښیم دې خلکو ته، یا د دې دپاره چې دا مال وګټم او خلکو باندې ولګوم او خلکو ته پته ولګي چې دا خو داسې یو غنی او داسې سخي انسان دی، د ځان ښودنې دپاره، د فخر کولو دپاره. فهو فی سبیل الشیطان، نو د ده دا کار بیا د شیطان په لاره کې محنت دی او د شیطان په لاره کې کار دی. د دې وجه نه د مسلمان دپاره پکار ده چې کله دی کار کوي، کله دی محنت کوي، دی په دې کې یو ښه نیت ولري. د دې ښه نیت په وجه باندې د ده دا کار او د ده دا محنت دا د الله په نیز باندې د ثواب او د اجر ذریعه ګرځي. الله جل جلاله دې په دین باندې عمل مونږ ته نصیب کړي او الله جل جلاله دې د نبی علیه الصلاۃ والسلام طریقې زموږ په زندګۍ کې راولي. کې ژوند خوشاله واړی قران تر جوړکړي، سنت د پاک نبی اخر زمان تر جوړکړي. کې ژوند خوشاله واړی قران تر جوړکړي، سنت د پاک نبی اخر زمان تر جوړکړي. پجوان کی راحت نو نعمت نالی دل واڑے، پجوان کی